د شنوارو په مالت کې یو ملا و، هم مشهور په نصیحت هم په تقوا و. ورته ناست په کلیوال و په سلګونو، را روانې وې جوپې د عالمونو. مسلې چې به یې هره ورځ کولې، د اولس له سترګو اوښکې تویېدلې. ټول مخلوق د ده په خوله، د ده په زړه وه، ښځې نر وه، که زلمي وه، که زاړه وه، که د سر او که د مال پر سر دعوې وې، فیصلې به د ملا صاحب د خولې وې. یوه ورځ یې کړې کیسې د دوژخونو، د مارانو، لړمانو، د اورونو. ویل ښه کوئ له بدو توبهګار سي، او که نه نو په غضب به ګرفتار سي. هسې نه چې د شیطان سره پر لار سي، اور لړونې د دوژخ د سره انګار سي. د یوه لمانځه او یا زره غوټېږي، د دوژخ ژورې کندې او شیلې دي، او یا کاله په غوټه کې دي اورونه. هر یو کال یې زموږ او یا زره کلونه. څه به وایم له مارانو، لړمانو، له دوژخه په امان سي مؤمنانو. هر یو مار لري او یا زره سرونه، په هر سر کې یې او یا زره غاښونه. هر لړم لري او یا زره نیشونه، په هر نیش کې یې د زهرو خروارونه. څوک به لویږي په غاښو کې د مارانو، څوک به شومه وي د اور د لړمانو. چې پر لارې د ابلیس څوک برابر وي، تر ابده به یې ځای دغه سقر وي. او خدای جوړ کړي مؤمنانو ته باغونه، پیدا کړي یې فردوس او جنتونه. په کښې سر و کال تازه خوږې میوې دي، جیکې ونې وي، تل شنې یخې سایې دي. د شربتو او شیدو لري حوزونه، په ویالو کې یې بهیږي شرابونه. هر مؤمن ته دونه مځکې وررسېږي، چې آسونه په کښې ځغلي ستړي کېږي. د یاقوتو زمردو یې قصرونه، د چلا په کښې زړېږي کنجلونه. هر مؤمن ته او یا هورې وي ولاړې، شایستې وي لکه بتې جیکې غاړې. تر بلوړو یې روښان وي اندامونه، له وریښمو یې جوړ سوي مړوندونه. لا او یا ورته ولاړ شایسته غلمان وي، د مؤمن امر ته ګوري غلامان وي. یو تر بل وي شایسته، داسې ښکارېږي لکه لار د مرغلرو کې ځلېږي. کرۍ ورځ د جنتي کړې خدمتونه، په لاسونو کې د سرو میو جامونه. او که څوک تر نورو خلکو پرهیزګار وي، تل مشغول په بندګي د خپل بادار وي، لا په برخه به یې نور وي نعمتونه. غلمان هورې او د سرو زرو قصرونه، چې په شپه کړي د خالق عبادتونه. خدای به ورکړي د ښایستو هورو پوځونه. په دامنځ کې یو پښتون څه ورته پورته، په دامنځ کې یو پښتون څه ورته پورته. خوله یې خلاصه که په سوال د ملا لور ته. ویل جار سمه د خدای تر نعمتونو، خدای دې ویل جار سمه د خدای تر نعمتونو. هم تر هورو، هم غلمانو، هم قصرونو. خدای دې موږ ته هم نصیب کړي جنتونه، د شیدو او د شرابو ډک سیندونه. مګر وایه په جنت کې هم بجې شته، له قومونو له تربور سره ګونجې شته. یو د بل په دښمني کې وژل کېږي، په بدي کې چا ته ښځې ورسېږي. ملا وویل سړیه ته غافل یې، ته روان پر کږو لارو د باطل یې. چې هر چا ته خپله برخه ورسېږي، د ګوندۍ ضرورت نه لیدل کېږي. چې نه مرګ، نه ناروغي، نه غریبي وي، لا به څوک وي چې په خیال کې یې بدي وي. پښتانه ویل زما نه دي جنتونه، پښتانه ویل زما نه دي جنتونه. بې غیرتو ته کوه نصیحتونه. پښتانه ویل زما نه دي جنتونه، بې غیرتو ته کوه نصیحتونه. څه توپیر لري انسان او د وزګړي، چې پر چا باندې پور نه لري د مړي. د هغې به دوی مزه وي په قرنونو، چې نیکه یې کیسې وکړي د نیکونو. ژوند هغه دی چې د زړه له خروشه ډک وي، در سره وي سل ګولۍ، ډک دې توپک وي. دا څه ژوند دی چې نه جنګ وي، نه تربور وي، نه دې لاس د خپل تربور په وینو سور وي. نه د اصل او که مثل وي خبرې، نه د چا له تورې پورته سي بڅري. نه د بیټ، نه د سړبن خبرې کېږي. نه غلجۍ، نه دورانۍ به معلومېږي. نه دا ځای د مېړنو، نه پښتنو دی، چې د بل په خیرات پایې د هغو دی. دا جنت یا د ملا یا د میرزا دی، یا چې نه لري غیرت د هغه چا دی.
دا جنت یا د ملا یا د مرزا دی یا چې نه لري غیرت د هغه چا دی پښتانه خدای پیدا کړي په بجي کې ورور له ورور سره اوسیږي په ګوندي کې څوک اصیل څوک پیدا سوي کم اصلان دي وایه څنګه په جنت کې په یو شان دي چې د ورور او تربور وینې نه تویږي پښتانه په دې جنت کې نه ځایږي.